دا زیم چې پوران جمعات کې هم پالم اسلام، دا زیم چې پوران جمعات کې هم پالم اسلام، دا ته چې په خوله د کلمه زړه کې رام رام، دا زیم چې سرو وینو کې مې کړی دی ناکام، دا ته چې غلام ابن غلام ابن غلام. نو زما غونتې به وګرځې بې پلاره او بې موره، دې خولې ته خو دې ګوره. دا زیم چې په خپل مرګ شرطه نمره مقتلیږم، دا زیم چې بم چوي زیلو خړو ته ګډېږم، دا زیم چې مجبور یم خو نه خرڅ شم نه خرڅېږم، دا زیم چې سوځم نو تاسو ته بلیږم، دا ته چې په ډک لاهور کې ګرځې هم یریږي، دا ته چې ډز واورې نو د مور خوا کې پټېږي، دا ته چې ایمان دې نشته کاڼو ته ټیټېږي، دا ته چې په خور دې نه څه کار شته نه شرمېږي، راځه لکه زما به ژوندی وځي د اوره. یو لاش دې چرته وړی چې نخ پی وي نه سر وي، یو لاش دې چرته وړی چې نخ پی وي نه سر وي، یو داسې رور دې مړ دی چې هر ځای پر هر وي، یتیم دې شته چې پلار یې په کټ ځي سبا اختر وي، لرې داسې ماشوم چې در په در خاورې په سر وي، په ټوله ادیره کې د یو قبر د شهید شته، په ما چې کوم یزید دی ستا په سر هغه یزید شته، یا زه شهید خو پرېږده یو سړی در کې غازي شته، یو دا خو راته وښیه چې سور دې په تندي شته، نو په کټ دې چېرته ناسته ده د غم نه مور شم کوره، دې خولې ته خو دې ګوره. زما په سر خو ستا غوندې ژوندي ګرځي پنجاب کې، زما د زړه په غوښو خو دې خوند راځي کباب کې، ما مه یادوه ما خو دې ساتلی ټول وطن دی، ستا شال ځکه په سر دی چې زما په سر کفن دی، بنګړي دې ځکه شته چې زما لاسو کې زنځیر دی، ته خورې ځکه روټۍ چې ما مات کړی د ملا تیر دی، تمهې ته ځکه اخلي چې غدار علي وزیر دی، چې ما درته کشمیر کو نه ته ووایې چې کشمیر دی، نو خبرې ته د 30 کالو د زوی د غم د زوره، چې زه در سره نه یم ته به دا تیارې سبا کړې، چې زه در سره نه یم دغه بوج به ته په شا کړې، چې زه توربېله بنده کړم لاهور کې به رڼا کې او پنجاب کې به یو کس د باچا خان غوندې پیدا کړي، چې زه در سره نه یم ته به دا تیارې سبا کړې، چې زه در سره نه یم دغه بوج به ته په شا کړې، چې زه توربېله بنده کړم لاهور کې به رڼا کې او پنجاب کې به یو کس د باچا خان غوندې پیدا کې، زما پرې کړی سر خو ستا د کشرې لور ګوډۍ ده، زما د زلمي کټ خو ستا د مشر رور ډولۍ ده، زما سر کې ګولۍ خو ستا د سر د درد ګولۍ ده، زما د مینګورې زمرد خو ستا روټۍ ده، نرتوب پته کې چرته دی چې تېره دي هسپوره. ډېر ښه جي ډېر ښه، تا وخوړو وطن په لپو ما درته تیار کړو، ته هله جنتي شوې چې ما خپل ځان ګنهګار کړو، او دا غلطي منم چې باچا خان ما هم په دار کړو، تا یو وارې غدار کړو ما 50 ځله غدار کړو، او دا غلطي منم چې په ځان نه یم که په ځان شم، او دا غلطي منم چې روان نه یم که روان شم، د جبر کلاګانې به دې خپو ته سلامي کړم، تورمخې رنجیتې به دې پښتو ته سلامي کړم، بیا وایم بیا یې هم واوره چې روره دې خولې ته خو دې ګوره. زبردست اچھا ودرو راځه نور شته، زما وینې ارزانې دي نو ستا شراب ارزان دي، زما بچي خیرن دي تا ته ځکه بچي ګران دي، زما مور لیونۍ ده نو ستا مور ځکه میډم ده، زما خور بېسرې ده نو ستا خور ځکه بیګم ده، زما رور دا دی پروت دی نو ستا رور ځکه ژوندی دی، زما پلار غم خوړلی دی ستا پلار ځکه زلمی دی، دا غوري شاهین 2 او شاهین 3 زما اعزاز دی، خوله ستا خو ځي منم خو دا اواز زما اواز دی، ستا لور چېرته په تا باندې پریوتي د سرتوره. دعا کوه منظر ته چې لا خپل کلي کې سپک دی، دعا کوه منظر ته چې لا ځان نه وي نو ورک دی، که ما خپل باچا خان ته باچا خان ووایې نو واوره، غاصبه که یو ځل مې ځان ته ځان ووایې نو واوره، دا تخت دې هم زما دی، دا کرسۍ دې هم زما ده، تمهې دې هم زما دي، دا روټۍ دې هم زما ده، پړاو به مې یو ځل بیا اچولی وي ملتان کې، راجا او رنجیتې به لنګ راکاږي په میدان کې، که زه لکه د باز د مارګلې نه را روان شم، که زه لکه زمرې په غړم را پاڅېدم ګویان شم، نو شاهینه نه به ته یې نه به ستا دغه پرواز وي، او نه به په فضا کې د کارغه سپېره اواز وي، د اوسپنې غرور به دې په لاسو کې رامات کم، چې زه درته محمود شم تا به ځان ته ستومنات کم، که دی به شي چې زه تر کوره ځم که ته تر کوره. زبردست یار زبردست، ډېر ښه.